بدعت او خرافاتنا توبه کړی بدعتانو امام صاحب لخپل درجه ورکړي جاهلانو کوه تړ تهمت بودن زمونږ په شیخانو عزت کمی د نشید پکرب د دین داعیانو همداسې باسوځيږي سوځي رقیبانو زمون دعوت جاری تاسو پنجرې دښمنانو چې کله په پوهیږي حنفیان راوي خو ماشاء الله تکل اهل السنت والجماعت ترا خدای ته د بیګا پورې چې خل دی بندي وی د الله بنده د دې فقهي ناجی په خلاف باندې دوه ډلې ډېرې په تیزۍ سره چلیږي کینه جاهل ړوند هغه دوه نه دي هغه دوا ویلي د حق د فرقه الناجیه په مقابل کې حدیث کې صراحتا راغلي دي استاد کمی خطا تصحیح مو استاد کم زیرا وګڼو ټول سورې او د هغه ډلې وضاحت خپل د الله پیغمبر کړی ما انا علیه واصحابي هغه ډله دا چې زیم پاغه باندې او زما اصحاب صحابه دا سینې دی ویلي ما انا علیه والدیوبن او دا هم زما ته بار چیلنج دی په هر مقطع کې ویم چې ته ځان اهل السنت والجماعت ثابت کا خپل دیوبن اهل السنت والجماعت ثابت کا تغد اهل السنت والجماعت دشمنی دا غیر عقیده دشمنی که زرکلن مشید الله په فضل سره دا نشي ثابتولې خود دین تعالی سلزل مرخ دی د دروغ دعوی کې کو ثابتولې نشي سم د دروغ ماشین دی تاسو ته وښی نور الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم مسلمانان ورونو سلسلوان د رحم الله بدعتي د دروغ او جوابات شروع دي الحمد لله او تر اوسه پورې د یو جواب مقابل رد مونږ نه دی اورېدلی او په هر یو مقطع کې زمونږه بشماره چیلنجونه یې دته تر اوسه پورې دا یو تم تیار شوی نه دی الحمد لله د هر سنه مخکې دا ټول د په شکست باندې دلالت کوي ځکه کنل به سره به جواب وي خپل یو د شکست غټ دلیل دا دی چې د اول وخت چې شروع کړي و دی به د خپل چیلنج په مقابل کې 1 کروڑ روپۍ انعام ذکر کوو که زما د چیلنج چا جواب وکړو 1 کروڑ انعام به هغه 1 کروڑ اوس د الله په فضل سره 10,000 روپۍ درکو شوی دی په دې مقطع کې 10 چیلنج ورکړي دي او 10,000 کالداري به وي زما انعام وي نه 1 کروڑ نه د الله په فضل سره 10,000 کالدارو ته راکته شوی دی او ان شاء الله د دینه بعد به تشخلې ده انعام به چیلنج به تشبي بغیر د پیسو نه دا به تخین د الله په فضل سره اوس په اساسي او مرکزی خبره ترازو هغه د خلکو یو عامه شبهه ده هر ځکه بیانې غنیغه کوي چې تاسو وایي قران او حدیث زمونږه اصل دی نمونږ ته په دې کې د من شرایط او سنن او مستحبات او فرائض او دا خو د دې تعریفات مونږ ته وخوي د الله په فضل سره د دې خبرې جواب به وکړو او بیا به زمونږ د طرف نه ټولو دیوبندیانو ته چیلنج وي هغه مړه ژوندي ځکه د دوی په نسبت باندې مړو سره هغې خبرې کوي مخکې ورځ کې فضل الرحمن ویله چې ما آدم علیه السلام سره په ټلیفون باندې خبرې وکړې نو د دوی مړه ژوندي کشران مشران سپینګري ځوانان زنانه نارینه ټولو ته چیلنج د هغې په سر کې رحم الله له کټاس بدعتي ته چیلنج چې د دې به جواب وکي او ان شاء الله تر قیامت پورې نشي کولای خو د دې جواب نه مخکې د دې یو څو دروغ دی هغه تخکاره کوم اول وایي چې موږ صرف او صرف قرآن او حدیث منو نور نه اجماع مني او نه قیاس محترمو دا سچ دروغ دی سچ ګاډري دروغ چې ورته ویلی شي وجه دا ده موږ خو داسې نه دي ویلي چې موږ اجماع او قیاس نه منو بلکې موږ ویو قرآن او حدیث دا زموږ اصل دی اصل اما هر چې اجماع ده او قیاس ده دا فرع ده د هغې نه د دې وجه نه ټول اصول یې لیکلي دي د خپل اصول هم دغسې لیکلي دي اجماع به هغه له اجماعي قیاس به هغه له قیاسي چې مستند لري د قرآن او د حدیث نه هر کله چې اجماع او قیاس هغه ثابتېږي چې دا خپله د قرآن او حدیث نه راغستلی شوي نو خپله دا فرع شوه او اصل قرآن او حدیث شو نور دې نه موږ انکار نه دی کړی اما هر چې دی اجماع او قیاس مستقل دلیل دی مستند قرآن او حدیث ته ضرورت نه لري که چېرته ته دا معنی اخلي دا تا سره هېڅوک هم نه مني دا موږ نه منو بې ولې وجه دا ده که چېرته داسې شي مثلا دا ټوله دنیا دې اوس راجمع شي
او د ځان نه یو ذکر جوړ کی که دا ذکر چا دونه پیری ویله دونه ثواب بل ورکی آیا دا قبلیږي دې ته به اجماع ویل شي که دروغ به ورته ویل شي ولې وجه دا ده چې مستند نه لري همدغه رنګې ته به د ځان نه یو قیاس کې قرآن او حدیث کې به دلیل نه وي هغه څوک مني هغه دروغي د دغه ستاسې دروغ موږ نه منو اما هر چې قیاس اجماع دی موږ یې منو اصل ورته نه وي فرع ده ځکه دا خپله د قرآن او د احادیث نه مستنبط کیږي دیو جن عامه تنبیه ټول موحدینو ملګرو ته ورکوم هغه ده دا خلک په تاسو چالاکي کوي کله چې دوی سره مخامخ کیږي سم نسبتوي چې ستا اصل اطیع الله و اطیع الرسول قرآن او حدیث دی ته اجماع نه مني قیاس نه مني شابه دا مسله ماته په قرآن او حدیث کې ثابت کا ورته وی کې لړون مقلده تا ته چا ویلي دي زما د دعوی تفصیل کوه دا وخت تعالی چا درکړی دی بلکې زمون اصل قرآن او حدیث دی او په دې باندې فخر کوو دا فخر زمون بس دی چې قرآن او حدیث زمون اصل دی اما هر چې اجماع او قیاس دی دا مونږ منو هغه قیاس او هغه اجماع چې مستند لري د قرآن او حدیث نه دا غیر مونږ انکار نه کوو زمون کتابونه د اجماع نه ډک دي د علماو د اجماع نه د قیاسونو نه ډک دي ولې ځکه صحیح اجماع صحیح قیاس هغه په قرآن او حدیث سره ثابت دی غیر مونږ انکار نه کوو خو دومره فرق کوو مونږ صرف چې قرآن او حدیث اصل او اجماع او قیاس دا فرع ده د قرآن او د حدیث ځکه د هغې نه دا مستنبطه شوې ده دا د دې دروغ دي او په دې باندې دوکه کوي باید چې دې خبرې ته تاسو متوجه استئ اوس دویم دروغو ته غوږ شه قرآن حدیث اجماع او قیاس محترمو دا هم سچ دروغ دي دا مسکین په دې نه پوهېږي چې زه اوس مقلد یم که زه مجتهد یم دا څلور دلایل د مجتهد دپاره دي اما هر چې دا ړانده دي مقلدین د دوی دپاره دلیل صرف قول د امام دی د امام ابو حنیفه رحمه الله قول دی د دپاره دلیل په دې خبره باندې د دوی ټول کتابونه دي د اصول هغه لیکل شوي دي من جمله د هغې نه مسلم الثبوت اومه صفحه وګوره هغه وایي واما المقلد فمستنده قول مجتهده لا ظنه ولا ظنه هر چې دا ړوند مقلد دی د ده دلیل قول د مجتهد دی نه به خپل ګمان وی او پسې ځي او نه به د مجتهد ګمان پسې ځي ځوان پسې ځي صرف د هغې قول پسې به ځي د دې وجې نه دویمه عامه تنبیه ټول موحدینو ملګرو ته ورکوم هغه دا چې دې خلکو سره ستاسو بحث مناظره وي او دا حدیث دا غټ غټ کتابونه یې راوړي دا ځای پې ډکلی قرآن مو سره تفاسیر مو سره ورته ویوه چې دې له ګوتې ونیسي ته خو مقلد یې ستا دپاره دلیل صرف قول د امام ابو حنیفه رحمه الله دی هغه به ماته پیش کړې د دې وجه نه دی هېڅکله بحث او مناظره نشي کولی تا سره کله چې په دې اصل ورسره ځي او دا د دوی خپل اصل دی دوی کتابونه لیکلي دي مقلد سړی هغه دا استعداد نه لري چې د الله کتاب راولي او هغې استدلال وکړي مقلد سره دا استعداد نه لري د الله د پیغمبر حدیث وګوري بخاري وګوري او فلان وګوري او فلان وګوري دا دوی مشرانو خپل ویل عزتمند هغې ته معلوم و دا شیان ړانده دي د دې د وجې نه زموږ د اکثرو ملګرو دا غټه خطا چې په وخت د مناظره کې دی لره مقور کوي قرآن هم پیش کوه حدیث هم پیش کوه دا پیش کوه دا پیش کوه دا به صرف د امام قول پیش کوي د هدایه هم نشي پیش کولی صرف د امام قول به پیش کوي او دا څومره عزت دی او فخر دی اهل الحق اهل السنه والجماعه اهل الحديث خپل سینې سره قرآن نیولی احادیث نیولی د امت اجماع وسره صحیح قیاس وسره او په دې باندې بحث کوي او دا عقیده لري چې دا زمونږ دلایل دي د دې په مقابل کې دی د امام صاحب قول روان کلی او چې دا زمونږ دلیل او دا حجت دی د څومره د دې لپاره ذلت دی نو محترمه هر کله چې دې سره په دې خپلو اصولو باندې مناظره وکړي نو هېڅکله به دا میدان کې ویني مقلد سړی به په میدان باندې ویني په دوربین به یې ویني د الله په فضل سره نو دا خبره یره نه کړي محترمو دغه دوه دروغ چې په اول سر کې ده ویلي وو د الله په فضل سره تاسو ته ښکاره شو د دې نه بعد د یو لس پوښتنې کړي دي او د باب مو سره کړی دی چې د دې جواب د قیامته پورې ماته نشي راکولی اوس هغه واورئ انشاءالله تاسو به وګورئ چې څنګه صم بکم عمي او لا جوابه پاتې کېږي کاش که چا نه پېژندلی او بیا دې جواب کولی خوند به یې کولی د دې نه وروسته دې را میدان ته شي چې موږ ورته د لمانځه هره مسله په قرآن یا حدیث یا اجماع یا قیاس باندې ثابته کړو محترمو دا د دې ډېره غټه خبره ده غټ دلیل دی لکه سم اټم چې ورسره یې داسې ورته غره دي او حال دا دی دا یو هوا ده هوا د څلورو انو قیمت نه لري دا اعتراض او بیا وایي زه ثابتوم ستا پته به ولګېږي زه به نه وروسته تپوس وکړم ته به نه شي دا به بیا ثابت کړي محترمو د دې خلکو دا بیکار او بې قیمته اعتراض او سوال چې کوم بار بار کوي د دې یو جواب نه لسګونه جواب وسواوره اول کم چې الله پیغمبر کړی دی مونږ ته ویلي دي صلو کما رأیتمونی اصلي ای زما امته داسې مونځ کوئ لکه زه چې کوم چې مونځ کوم
او دغه من صحابه کړه دې دا زموږ عقیده ده تابعین کړه دې اتباع التابعین کړه دې دا سکته نو د الله په فضل سره دغه من ستاته من زره زره خودلې شو د تکبیر تحریمنه ونیسا تر د سلامه پوری د هر څه ته پوښتنه د موږ نکي هغه ته جواب کولای شو هغه په صریح قرآن کې شته دی او دغه رنګ په صریح احادیثو کې شته او دغه باندې موږ مکلفي او رب العالمین دغه د موږ نه تپوس کوي کستابه کې شکی نه مانه به تپوس وکا بل مقتکی دا غیب به تفصیل تا د ټول منځو کم تا ته به مهم چې د الله پیغمبر دا منځو تکبیر تحریمه اول الله اکبر نه ونیسا سلام پوری هر یو جمله دا به تا ته وخم دویم تانا من دا پختنه کوو ای دغه ارکان او شروط او مستحبات او سنن او فلان او فلان او د دې تعریفونه او دا شیان دا په دین کې شته او که نشته که په دین کې وي نه ته به دا دعوه ولې کې دا چیلنج ولې ورکې چې دا ماته څوک نشي ښودلی قرآن کې العیاذ بالله العیاذ بالله ته د قرآن او حدیث نه انکار کې چې هلته دا عقیده لري دا په دین کې شته دی او بیا خپل انکار کې چې دا ماته څوک نشي ښودلی او دا پکې نشته دی نو العیاذ بالله ته خو د قرآن او حدیث منکرې وې دویم او که چېرته دا په دین کې نه وي نو بیا ورته زموږ هېڅ حاجت نشته دی دغه شروط او دا دې ارکان دی او دا دې فلان دی دا بیا ته خپل ځان سره ګرځوه بلکې دا نه ټول شروط صلات دې په جب کې ګرځوه زموږ ورته هېڅ ضرورت نشته الحمدلله درېیم پوښتنه د تا نه کوو که چېرته ته ووایې دا په دین کې شته دی نو بیا سوال دا دی آیا د الله پیغمبر خپلو صحابو ته دا ښودلي دي او که نه دي ښودلي که ښودلي دي چېرته ښودلي دي او که وایې نه دي ښودلي العیاذ بالله دا ستا دویم کفر شو هغه دا دی چې د الله پیغمبر ته تا نسبت د کتمان د وحي وکړو گویا کې د الله پیغمبر وحي پټه کړې ده ته خو بیا د شیګانو ورور شوې ځکه شیګان هم وایي چې د الله پیغمبر پوره وحي نه ده رسولې پټه کړې ده او رب العالمین خپل پیغمبر ته امر کړی دی بلغ ما انزل الیک من ربک ای رسوله صلی الله علیه وسلم څومره وحي چې ما تا ته نازله کړې ده دا ټول امت ته ورسوه او هغه رسولې ده حجة الوداع کې د هغې نه اقرار واخیستې صحابونه صحابو ته ویل ما تاسو ته د الله پیغام دا پوره ورسو کو مې نه رسو ټولو صحابو ورته په یو اواز ویله ادیت الامانه وبلغت الرساله ونصحت الامه اے د الله پیغمبره من ګواهي کوو چې تا د الله امانت هغه راورسو پوره رسالت دې موږ ته راورسو پوره نصیحت دې موږ ته راورسو او که چېرته وایي هغه پوره دین رسولی دی او دا پکې نشته دی وروسته فقهاو د ځان نه جوړ کړي دي نو بیا هم درته و بیا هم دې ستا مبارک شي موږ له هغه دین کافي دی هغه مونځ کافي دی چې کوم د الله پیغمبر 30 کاله کړی دی او ټولو صحابه 140,000 یا 10,000 د دین هم زیات دغه صحابه او دغه رنګ تابعین او اتباع التابعین دغه مونځ کړی دی بغیر د دې د پېژندلو نه نو دغه مونځ زموږ کافي دی څلورم سوال تا نه موږ دا پوښتنه کوو د هغه کس په باره کې ته څه وایې چې مونځ کوي او هغه د مونځ شروط او ارکان د دې هیڅ څه نه خبر نه وي او صحیح د الله پیغمبر په طریقه باندې مونځ وکړي آیا د دې مونځ باطل دی او که نه صحیح دی که چېرته وایې باطل دی مونځ یې نه کېږي نه دا د درېیم کفر شو ځکه ټولو صحابو مونځ دې باطل کو همدغه رنګې د الله د پیغمبر مونځ دې باطل کړه د هغې نه مخکې د تابعینو مونځ دې باطل کو نو دا درې کفره ستا په دې یوه خبره کې راګیر شو قرآن ته نسبت دې وکړو چې کامل نه دی دویم چې د الله پیغمبر کامل مونځ په دې طریقه مونږ ته نه دی ښودلی او دریم دې دا شو د ټولو صحابو او د الله د پیغمبر مونځ دې باطل که دا د درې کفره ستا په دې خبره کې راجمع شو پنځم سوال د دغسې کس مونځ چې بغیر د دغې پېژندلو نه د الله د پیغمبر په طریقه مونځ وکړي د هغې بطلان ما ته په قرآن سره ثابت که په حدیث سره په اجماع سره او په قیاس سره اگر چې دا ستا لپاره دلایل نه دي ځکه ته مقلد یې ړوند لیکن خیر تا ته به تسامح وکړو چې زه قرآن کې ثابت که او حدیث کې ثابت که او اجماع او قیاس کې د امام صاحب نه غستا هغه ټول دیوبند نشي ثابتولی شپږم سوال که چېرته ووایې دا په قرآن او حدیث کې نشته دی بلکې امام صاحب د ځان نه جوړ کړي دي العیاذ بالله دا خو بیا بعینه شرک درې کفره دي مخکې راجمع شو په دې عقیده کې څلورم دی ورسره شرک شو ځکه دا خو امام صاحب څه پیغمبر نه و چې د ځان نه دین جوړوي د مشرکینو په باره کې راځي یو شرک دا و فی العباده ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله و دې خلکو دپاره هغه شریکان شته چې په دین کې هغه دین جوړوي وله چې الله ورته امر نه دی کړی
دا هر کله چې دا په دین کې نه الله امر پې نه دی کړی رسول پې نه دی کړی علیه الصلاة والسلام امام صاحب العیاذ بالله که د ځان نه جوړ کړی دا خو بیا تاسو مشرکان شوئ په دې سره او که چېرته وی قرآن او حدیث کې شته دی نو بیا ستا دې خبرې ته هېڅ ضرورت زموږ نشته دی. اووم سوال ته دا عقیده لرې چې سنت او مستحبات او ارکان او دا د دې یادول ضرور دي دا د مونځ یو برخه ده له تا نه پوښتنه دا کوو چې په دې باب کې خو د فقهاو اقوال مختلف دي اقوال یو بل سره ټکراو دي ځکه د امام ابو حنیفه رحمه الله په نسبت د مزمزه او استنشاق سنت دي په اودس کې او په غسل کې واجب دي د امام شافعي رحمه الله په نسبت دي هغه په غسل کې سنت دي او په اودس کې سنت دي امام احمد رحمه الله په نسبت دي په دواړو کې واجب دي په اودس کې واجب دي او په سنتو کې واجب دي بعضو فقهاو سره نورم لکه ترتیب او موالات او داسې نور واجب کړي نو سوال دا دی سوال آیا صرف حنفي مستحبات او واجبات او سنن د دې پیژندل او معلومول دا لازمي دي او که د ټولو مذاهبو که چېرته وي صرف د دې لازمي دي په مونځ کوونکي باندې نو دا خو ترجیح بلا مرجح شوه ځکه ته وی ټول مذاهب حق دي او بیا مسلمانان صرف د امام صاحب مذهب په هغې باندې مکلف کې او که چېرته وی ټول حق دي د ټولو پیژندل لازمي دي ځکه ټول مذاهب حق دي هر یو سره مستحبات او واجبات او دا شته یو سره نو بیا د ستا په الله باندې قسم وي زما د دې مقطع اورېدو پورې چې تا ته د خپل حنفي مذهب نه علاوه د نورو مذاهبو دا سنن او دا واجبات یاد دي که نه دي یاد همدغه رنګې په تا د خپله ښځه طلاق یې چې ته دروغ ونه وی او سبا له داسې ونه وی چې ما ته دا یاد نه دي دا زما سل په سلو کې یقین ده د خپل امام صاحب هغه به دې په زورونو راټینګ کړي پاتې لا تا ته ګوره او د څلورو واړو مذاهبو دا اختلافات دا ستا یاد دي نه اول ستا مونځ باطل شو ځکه د ټولو تندیات او دویم موږ لا څه کې د ټولو احنافو مونځونه دي باطل کړل کوم چې عوام دي طلبا چې کوم دي علما چې کوم دي ځکه دا ډېر کم خلکو ته هغه یاد وي نو بیا دغه فتوا ورکړه چې د ټولو احنافو مونځونه باطل دي ځکه دا نه پېژني. اتم کله کله تاسو دا خبره کوئ چې قرآن او حدیث کې موږ ته کلمه راوښیوئ کله بیا وایي چې کامل مونځ پکې راوښیوئ لکه دا سوال شو کله بیا وایي د نه حرمت پکې راوښیوئ کله بیا وایي جوارو کې زکات راوښیوئ همدغه رنګې میخه چېرته پکې حلاله ده نو سوال تاسو نه دا دی چې آیا قرآن او حدیث کې دي څه پکې پاتې دي چې کلمه پکې نشته دی حلال او حرام پکې نشته دی زکات وضاحت پکې نشته دی نو دې کې پاتې څه دي نو آیا دا یو معما ده دا اوس څه شی ده چې دونه مسایل په دې کې نشته دی د الله بندګانو نه هم ستا د دغې خبرونه چې کله یو اعتراض کوئ په قرآن باندې کله بل کوئ کله په حدیثو باندې کوئ د دې نه معلومیږي چې قرآن او حدیث ناقص دي نو بیا ولې اهل حدیث ته ویکټورین وي او حال دا دی د انګریزانو طریقه هم دا ده خلکو ته ذهنونو کې دا واچوي چې قرآن او حدیث ناقص دی نو دا اوس ویکټوري ته یو کو اهل حدیث دي خپل نوم دې په نورو باندې ایښی دی. محترمو د دغې نهو سوالاتو خلاصه دا شوه چې کوم مونځ الله پیغمبر کړی دی صحابو کړی دی تابعینو کړی دی اتباع التابعینو کړی دی ټولو دغه مونږ ته د الله اکبر نه ونیسه د سلامو پورې ذره هره کلمه هر حرف ښودلی شو او په دغې باندې مونږ مکلف یو د دې نه علاوه دا شروط او ارکان دا چې که دین کې وي قرآن او حدیث کې نو اقرار وکړه چې دا قرآن او حدیث کې شته دی د ستا دا ټول کوشش دا عبس لاړ خلاص هېڅ حاجت تا ته نشته او که نه وي نو بیا ته لاړې مشرک شوې د الله په دین کې دې د ځان نه شیان جوړ کړه او د دغې نهو سوالاتو جوابات به د الله په فضل سره تسلیمې که تسلیم یې نه کړي بیا به د دې جوابات کې او د دې جواباتو دپاره که ټول دیوبند راوخوځي جواب یې نشي کولی د الله په فضل سره. لسم سوال او دا به تلک عشرة کامله شي ته مقلدي د مقلد لپاره صرف د مقلد قول حجت وي د خپل امام نو ته نرشه د امام ابو حنیفه رحمه الله نه د مونځ ټول شرائط واجبات سنن مستحبات سره د تعریفونو دا ثابت کا صراحتا لکه څنګه ته چې وایې صراحتا په حدیثو کې ما ته ثابت کا د ته د خپل امام نه د دې تعریفونه د رکن تعریف د سنت تعریف د مستحب تعریف د واجب تعریف د فرض تعریف دا ټول د امام ابو حنیفه رحمه الله نه صراحتا ثابت کا په صحیح سند سره او دغه عدد هم ثابت کا په دې شرط د امام ابو یوسف او د امام محمد رحمه الله دا غي په سند باندې ځکه هغه دواړه ضعیف دي نستا ټول دیوبند ته زما بیل چیلنج شو
مړو ته ژوندو ته زړو ته ځوانانو ته کشرانو ته مشرانو ته علماو ته امینو ټولو ته چیلنج شو د امام ابو حنیفه رحمه الله نه دغه شیان صراحتا ثابت کا. هدایت او جرجانی دی او فلان دی نه قبليږي ځکه ته مقلد د امام ابو حنیفه رحمه الله دا غنه به ثابته او دا تر قیامت پورې نشي ثابتوله. نو اې د دین او بل غټ ذلت تالوي چې دون غټي خبري او غټه دعوه کول په قران او حديث باندې اعتراض کول فاتنا قران او حديث او اجماع او قياس اې د دین تعالی سلزل مرخنو کنه. محترم او د الله په فضل سره زمونږ دا ډیر قرضار دي څومره مقتده مونږ ډکو شی ورک شوی دی او دا د دې خبرو جوابونه کوو او دې تر اوسه پورې هیڅ د یوې خبرې جواب هم نه دی کړی. فاتنا د ټولې مکې جواب وکړي